خیلی دوست دارم مدام ایلاغی نه. نوی کله نارازیت د تیږو په هغه کوټه کې چې د غره په خسو ګرمه شوې ناسته د وړې کوي. رازیه غواړي په دې عمر له اهلي ژویو سره یو ځای او د سیمه ییزو ګرمو او تازه خوړو په خوړلو سره د غره په دې پاکه هوا کې خپل ژوند وغځوي. غرني ژوند ډیر ښه وي او ښهوالی هم په دې کې دی چې پیروي او نباتي غوړي ډیر دي دلته. هغوی چې د اوړي په موسم کې د غرنیز ژوند خوند او د طبیعت ښکلا تجربه کوي باید ډیر لرې مزل وکړي. په سلګونو کورنۍ له همدې ژونده د خوند اخیستلو لپاره غرونو ته کډه کوي او د اوړي موسم تر پایه هلته ژوند کوي. دوی د تیږو په دې خونو کې غواګانې، میږې او وزې هم ساتي چې شیدې او نور محصولات ترې ټول کړي. د غرني ژوند ډیر اوسیدونکي میرمنې او ماشومان دي. میرمنې له حیواناتو شیدې او له شیدو کوچ راټولوي خو ماشومان بیا په غرونو کې رمې څروي. فاطمه وایي په غرونو کې دا ډول ژوند کول یو اړتیا ده. موږ دلته له مجبوریت راغلي یو. مال او غواوې مو په کلي کې ځای نه لري. د وښو ځایونو ته موږ نه پرېږدي. بعدې ورځې تېروو تر لمر او کله هم تر باران لاندې. خو له دې ټولو سره سره دا خلک له ګڼو ستونزو سره هم مخ دي. روغتیایي اسانتیاوې نه لري او نه هم روغتون ته د ناروغانو وړلو لپاره ترانسپورت.